أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سورة اللهب دیت سورة اللهب ویلشی لام هیب شغلو دوی شغلا او سورة مسد مو دی ویلشی مسد ویلشی اغا دا منجو دا پانو منا چکم تار خلکو جو کلی پڑے رسے پکے چے بیا خشاک رولی دا گرنا اگه تا مسد ویلشی فضیلت دا دی سورت کے او موضوعی روایت نقل لے تفسیر سعلبی لکی چاچی سورة اللہ بولستو نو پورا یقین زما دا اللہ ندا چا اللہ بدی ابو لہب سر نہیں ہو جائے گی دا روایت موضوعی دے اللہ مخفاجی لکی فحاشیہ دا شہاب کے مخ کی صورت سره دی ربط او تړون نغا په دې طریقه باندې دی صورت نصر کې بشارتونه وو نو سوال پیدا شو چې مقابله کې سخت دشمن دی او د دین نه منه کوي او هغه بشارتونه پوره فایده نه ورکوي ندی صورت کې دی دشمن د هلاکت بشارت ته چې رکاوټ مکمل ختم شي او خلق بد اللہ پا دین کے علا داخل شی چہ دا دشمن ختم شی بولا حب لدیش دے مخینا پا دے طریقہ دا غشان مخ کے بشارتونو دل دا تخویف تیار دا چھو گرو دنیا کے عذاب را روان دے پا دے ظالم دا بولا حب نظام اگا ختم دو والا دے بولا حبی اقبالو تا بولا حبی نظام ویلے سلک الدرر کی لکی جس سورۃ النصر سرد تعلق دار سورۃ الکافرون کی ویلو دالت نہ رست نے راغستے لکم دینکم ولی دین استاوزا پر استاز الدین دے زما دا پر زما داغے بدلے سورۃ النصر کے دا بیان کر چھ خلق با وفدنا در وفدنا اگے اسلام کرانا نوزی نتا تا با نصرت حاصلی کی امداد با حاصلی کی فتح با حاصلی کی نبی او کم سړی چې شرک او بت پرستی ته دعوت ورکړی دی لکه د ابو لهب نوم په هغې کې په سر کې دی هغه به الله ختموي دغه دین کم چې کافرون کې بیان شوی دی دی به ختمیږي تا خو ته لار جدا کړه خو دی به ختمیږي اوس خا ابو لهب د باندې وروستو درس کې خبرې راځي انشاءالله عبدالعزا له د خپل نوم دی د عبدالمطالب زوی دی عبدالعزا بن عبدالمطالب بن هاشم قریشي وو د نبی سلام خپل سکت رو سرخ و سفید مزیدار خلکو ته سرګونې پښتو کې وي که نه ګوره سر و سپینو مخ نه به چمک خوتو مزیدار و که نه ډېر زیات مالدار و جاهلیت زمانه کې ډېر عزتدار سړی غزوه بدر دو هجری کې د هغې نه پس مړ شوی جنگ له نه د راغلی پټ شوی دی دا باندې زه خبر کوم دن نه انشاءالله صورت کې دن نه تاریخ نه انصاب الاشراف و نور کتابونو د ډیر زیات داسې واقعات نقل کړي سړي په زړه دردېږي ظالم و ډېر غټ ظالم و شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمہ اللہ وہ لکھتے ہیں اگر یہ معاندین ان بینات کے باوجود بھی نہیں مانتے تو ان کو سلام متارکت کرو اللہ آپ کو فتح دے گا اور آپ کے دشمنوں کو ہلاک کرے گا اس صورت میں ہلاکت کا ایک نمونہ بتایا یہ نمونے ہے تو خول رب دیکھیں شیخ لگیا سن الکلام کے دعوت صورت صدا مین پوائنٹ ہیڈنگ چوتا منگو آئیو گا نا چی صورت دسنا بحث کی صورت کے دنیا و دا عذاب دا آخرت یر اور کی او دا ابو لہب ذکر پتور دا مثال پیش کرے چی دا سڑے جسنگ اختا شوے دے کنا ندا سے باغ سڑے عذاب کے اختا کم چی دا اسلام و دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخنی سی خلاصہ نچوڑ دا صورتو اول خو دنیاوی تخویف تے کنا تبت یدا ابی لہب و تب تخویف ہم دے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا دا بشارت تے خوشخبری دا جستا دا دشمن با اللہ لری کی دم خینا تبت یدا ابی لہب و تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا بشارت تے مخالفین دا پارا تخویف تے یہ را دخا
چ ابو لہب سنگا غرق شو تباش کنا داس با اللہ پاک دا نور کسانم لری کوئی ابو لہب او داغا بی بی چگم دگنا ام جمیل خزا ندی بشان مشن چ سوک چلی گنا نہ آغیل یرا بیا پسی وضاحت پدوے مدرے مدر و پنزم آیت کے چپما اولاد سرا عذاب نہ دف کی گی دمایت خلاصہ بد گئی مال بچو سرا تر عذاب نہ بچ کی گی بیا پسی آیت کے خز او خاون دوڑ تو خروی تخویف سے او آخری آیت کے دا ابو لہب دا خز بد عملون و حالات ذکر دی دا ڈیرا بدتمیز خزوا نبان با بحث کو تبت یدا ابی لہب و تب تبت تبت یدا تبادشی سپدے مانا خلی تبادشی یدا دعل سنا بی لہب دا ابو لہب و تب تباشو تبادشی ہلاک تشی غرق تشی نقصانی تشی دعل سنا دا ابو لہب و تب تباشو لسی وشو غرق شو دے آیت کی دنیاوی تخویف سے سنگ جماعتا اس خلاصہ کی ہوئے اور بشارت تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا تبت لاسن ہلاک او دا ہر خیر نہ خالی دی تبت یدا ابی لہب زکہ چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم باندے پدغ لاسن تو گزارو نہ گڑو کانو باندے وشتو نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحیحینو کہ ابن عباس اذن ہن روایت نقل لے چکل ادا آیت نادل شو وانذر عشیرتک الاقربین سورت شعراء سورت شعراء تفسیری درس کے ماں دیکھ دے روایت ویلو کتا سزایا دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا غرط و خطو اللہ و تحکمو کو جو اس دعوت کل عام کلم کل شورو کا وانذر عشیرتک الاقربین دغا مقصد دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم غرط و خط خواہ کے غرو پا خواہ طریقہ دغا ولو سپیکر خونے بے دغ سے بے اعلان کو سادر بیڑا کو چاچے بے اعلان کو برا بوخت سپینا کپڑا اگر خیمے ہوئے دم الوی کری نو جی سوک لگتا غرنا خواہ سوک پکے ڈڑ لری کا نا بس لنڈ قبیلے با پاتے کے دا خلق بیو بول تو پلان کے اعلان کی سویرا اون سے برا خطر لے دے گا نا نبی سلم صفا غر تو خط و قریش و ہر قرآن تے پخپل نم سر آواز کو یا بنی فلان یا بنی فلان اے دا پلان کی بابا زامن وے دا پلانی بابا اولاد ہے کہ نا پختو کے جموں سنگا وایو راش ہے تاسو تبے ماں اٹول راجہ مشول اور سوکھ چپ کے اخبل نشو رات دے ناگی اخبل استاز غلام سوکرو لے گئے چوگو رجسا خبر رہا چ ابو لہب سے رسول اللہ وسلم سے ہوئی ابو لہب امرا گیا نور قریش امرا لی نبی وسلم تیرے تپوس ہو کہ تاؤ سدا ہوئے ماں چ دے وعدے کے دے غر نہ پورے اور لہ کر روان دے تاسو بانے ہم لے گئی نہ تاسو مانے بعض روایتوں کے دادی چاغی دا سے قتل چیر وخکاری ہونا ہو جتے وے کہ نا تب رشا وے زکہ چچر تھا دروغ نہیں دی ویلے زموں تجربہ دادا منگتا بانے دروغ تجربہ نہ کرے نہ نبی سلم تو فرمائل زتا اسا سخت عذاب نے ارادر کو ان کے چستا سو مخترا روان دے بولے کافر یا مشرق یا جہنم تبزے نہ ابو لہب ہو تو بھی اگر فوراً پاسے دا پوئے ہو جدید سے ویلغوڑی اگر دے تب بلکا سائر اليوم لہذا جماعتنا ابو لہب دا ہوئے تباشے دا ٹو درستا مونگ دیر پر راغن کرو تادا خبر بس مونگ دکا ہوئے صحیح بخاری و صحیح مسلم کے دا روایت نقل دے بعض روایتوں نے کہ دام نیچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبیلو چی قولو لا الہ الا اللہ تفلحون لا الہ الا اللہ ہوئے تا سبا کامیاب شے دا غزے ہوئے تب بلکا اب یا دا باقی دا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خلاف اخبل محاذ سنبھال کو د ظلم و زور شورو کو د دخل تاریخ لکھی کمچی شیگانو لکھلے تھے بنو میا نوا بنو میا خاندان نوا آگے ببی صویبہ پولا نہ رابر خدا نبی سلم تھا صویبہ خدا سے پہ جانے دے ابو لہب زیادہ کڑے وینزا وکان چکل آگے تو وہ جستار وارو شو استاد عبداللہ رور زوی وشو عبداللہ خوفات و نبی سلم داغت پیدائش نرست پیدا وفات نرست پیدا شو مدینہ کے عبداللہ و پادشو مدینہ کے سرگنہ کرتے لو ابل سے کاروبار لتے لو یو منڈے کے اگو پادشو سک روزگار لتے لو تجارت پیشہ خلق ہوگا نا نہ ابو لہب دا اسمی کنیت تے ابو لہب ضروری نہ دا چھ لہب دے رد زوی نمی کلا کلا یو صفت غالبہ دا وجہ ہمو نم کے خودی شی یو خوی یو عدد دا وجہ
ابو هريره بشوغان والا چوڑکیونو بشوغان بیساتل دا ماننه چې بشوغان پلار دې پلان کوچونو کې خلک باسونه کې جګړم کوي ګنم شروع کې ومن ګمدا چلنه کوم زه روانه منو دې دغه سره یو باس شروع شو وزه دوبه کې ما یو وی یو ګور ابو هريره ماننه بشوغان پلارو نو مې جو د سره باسا چې دې بیا دغه کې جاهل دې ګنم اچھا سب شمن مودے چل چار دے کہ ابو پمانا نہیں رپلار نہیں وی تو دو بے کے پاتے شے کس پاتے شے دا دو بے کار ہونا دے دا وہ علم زان لسیز دے دو بے و سعودی زان لسیز دے اللہ تعالیٰ تاغی دین ہون خی نہ ابو لہب بس مانے کہ شغل و پلار ارد ہے کہ ابو پمانا دا پلار نہیں کہنا ہاں دا والا پمانی والا شغل والا نو علم پورا پکار دے گا نا نہ دادا اس میں کنیت تخا نہ کنیت تھا اسے تما ہوئی چاہے مشر بچی بنم کی خودی شی خدا دا مشر بچی دادا دان دے دا زامن نور نمون دی خف النم دادا عبدالعزا بن عبد المطلب دا نبی اسلام ترو سخت دشمن و خا سخت دادا کے نپس دا دشمنی شروع شو وہ کمزور ہے وہ سکول نش ہو سکا چے ابو طالب جو اندے و ابو طالب آگا ٹیم سردار و دا خاندان دا ابو طالب نہ مخ کے دا خاندان مشر چکم دے دا بنو هاشم اغه زبیر و زبیر دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خپل ترو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغه لوی کړ دے طبقات الکبرا کی اغه طبقات الکبرا و علی صحابہ کی اغه نظمون نقلی اغه لوری تو وی لوری چې زبیر با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے لبو اغه لوری بے ہوتے بے اما ڈیرے کی لگی دی ایمنا بس وقت بہا سکو اغه بے ہوتے بے او ترزوانے پورے نبی سلام اغ زبیر ساتھ لو لوے گڑو زبیر جنگ کے جنگ تو فجار ہوتے ہوئے جنگ فجار اور نور جنگونو کے نبی سلام پخپل آگے کیوں ائی ماں پخبل تر غشی ور کو لو المعارف کی لکھی ابو طالب بارک المعارف کے اپنے قطعبہ ابو طالب پدوا اور اخبو باندھے شلو تو بدا اترو کا روبار کو دکان گئے وہ مایو زے کتری کورے دکانو نہ آغا دس جنگون لنش ہوتے جنگ قبول نشر سرنا خو بیام کا بخپو شلو کو بار سو خو نبی سلام آغا تکالیف نو کم چی ابو لہب ظالم پسردارے کے بیارہ دلو نا اول سردار دا عبد المطلب نہ پس آغا زبیرو نبی صلی اللہ علیہ وسلم زبیر تخپل نکاح والے کرو ابو طالب تینو والے کرے زبیر چی مل شد دا جنگ فجار نروس تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا تلس شروع کالو بیا ابو طالب مشر شا زبیر مل شد بیا زبیر وفات شو د زبیر د زوینم نبی صلی اللہ علیہ وسلم خپل زوی یخه وکنا طاهر او داغه د یو زوینم زبیر نومون هغه خپل خورې خپل زوی لکه خدا غنوم زبیر د نبی صلی اللہ علیہ وسلم نتر زبیر عبد الله بن زبیر نه دا هو مینا محبت او پاغرونو کې باغه باندې داغه خور یو قصیدم ویلې وجه کله زبیر وفات شو زبیر نه سلام چلی دل دې بعد خلک ته انکار کوي د دند چې کوم خلک زبیری وی کنه دا وی داغه نسل دې اوس د هندستان کې دې زینو تر رسیدلې زبیر نہ پس سردار ابو طالب شو داغ نم خپل عبد مناف تھے دبوتان پہ نمون بانے مناف دبوت نم لے بیا داغ نہ پس چاغ وفات سے تاس تو پت جی نبی سلام شعب بنی ہاشم خلق د شعب ابو طالب ہوئی کس ہوئی اگاٹھے کے جی نبی سلام بندو شعب بنی ہاشم دے دا شاملات دور داغ خانہ دانو نہ شاملات دنی کپ نمی دا نسی پنم بانے نہیں نشاملات داغی نہ پاغے کے دے کافر و نبی سلم بن کرو او حالات ہوتا خراب کرو کرفی ہوتا لگا بولے و غم خادی و سرپری و خوراک پہ بن کرو داغی نہ چنبی سلم رو تو نمیاش پس ابو طالب وفات شو ابو طالب پسے یسور دے پس نبی سلم بی بی مفات شو خدیجہ نبی سلم دا سے بے سر و سامان پاتے شو ڈیر زیاد بے لڑوں تا پاتے شو لوئے لوئے او پہ مکہ کے پہ ظلم شروع شو دکا چھے ابو لہب مشہر شو ابو لہب کلو جدت ورکو جدت رسکے کوئے نہ کوئے دا کانی چھے پہ وری دلی دی پہ طائف کے دا ابو لہب پہ مشہرے کے ابو لہب مشہرو دے چلتے لڑو خلکو پہ گٹو بیشتو تا ہو تردگ دے پولیس چھے باغ کے پناہ گستے وا باغ کے والے پناہ گستے وا مکہ تا نشرات لے کنا مکہ کے خو خلکو دا سر دگ کرو جدن ہم سر درکو بیا نبی سر سوال جواب اکڑا مکہ تا یو سردار تھا اخپل زامن د تورو پلاس رو لے گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخ کے روستو سپیشل دغه ولا ورکا تحفظ باڈی گارڈ بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خپل کوٹ تلے دے ابو لہب دم رفیزہ خراب کر ظالم ادا یتیمان مال بدو خوڑو پکابہ کی اسے واغم د پٹا کڑے وا
مقداس والس ابن غریدی ردی المعارف د ابن قطیبہ لازمان دا کتاب خپل مطالعه کې انصاب الاشراف او المواهب للدنيا دغه کتاب دا ډېر ضروری کتابونه په دې کې تاسو ته بنیادی معلومات ملایويږي طبقات الکبرى طبقات الکبیر متوید ابن سعد دا بنیادی سيزونه د داخله کې نه مخې ته کوي نور د شیعاګانو ملاوت ولا تاریخونه غخې کنه ندا ابو لهب او د خزي ام جمیل ډېر زیات فضا خراب کړی و مکه کې عدالت داسې کړی دی داسې بیلې وخت نه دی ورکړی بس په داسې مرګونه مړه شوي دي د نبی صلی الله علیه وسلم دوه لوڼه هغه د په زامنو کېدن وې اگر چې مشرکانو دغه آیت لا نو راغلی لا تنکحوا المشرکات چې مشرکانو ښځو سره نکاح مه کوئ مولا مسلمانانو جینکۍ ورکوي هغه آیتونه هغه بندش لا نو راغلی حلالو مشرکانو سره هغه چې نبی صلی الله علیه وسلم دا بیان شروع کو دعوت شروع شو نو هغه زامنو دوی د لوڼه دا طلاق کې ناغه بیا یو عثمان وکړه که تاسو سید سیدنا عثمان رضی الله عنه هغه څومره ویل مالدار صحابي وو او د نبی صلی الله علیه وسلم په دې بیسارو سامانه کې هغه امداد کړی دی ښه هغې بیا هجرت هم کړی دی هغې بیبي سیدنا عثمان رضی الله عنه سره فاطمه واده خو ډېر وروستو شوی دی یو په ابو العاص اموي باندې واده شوه زینب هغه په نکاح کې کړه کنه بیا چې دغه اولنۍ لور وفات شوه د سیدنا عثمان نبی صلی الله علیه وسلم له بل لور په نکاح ورکړه نبی صلی الله علیه وسلم دغه څلور لوریانې وې کنه ناغي هجرت هم کړی الله پاک له کم مرتبه ورکړي خو دغه زوی ته نبی صلی الله علیه وسلم خیرې کړی وې دی یو ته پکې چې الله پاک په ده باندې د خپل سپونه یو سپې مسلط کړي اللهم سلط علیه کلاب من کلابک ناغه چې ته سفر لا وته ابو لهب ته ویلو چې د ډېر خیال ساتي ګوره دته زما وروره خیرې کړي دی او دغه خیرې قبلیږي ناغه یو ځنګل کې ډېرو دا قافله هغې سامانونه کېښودل او تجارت له وتي خپل سامان د پاسه بره دی دغه کو اشابېره د ټولو سم لاستلو ناغه ازمرې راغې او د ټولو خوله یې بوی کړه د پسې بره وخته او دنه سر خوړلو دا نبی سلام خیرو دا هغه خیرو هزار والي خلک دی د ده دنه سر خوړلو نه دی پاتې شوی نه دی نه بیا نسل چلېدلی دی دا تقریبا دا ختم دی نه په دې کې چا ایمان قبول کړی نه تباش ښه وتب او تباشو دا هغه ټول بدن هغې حلاکت ته اشاره ده ښه موجم الکبیر طبرانی کی روایت نقل لے حاکم مستدرک ام لکھ لے مستدرک علی صحیحین دا عباس رضی اللہ عنہ غلام عباس ہم دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تروخا اگر ایمان قبول کرو حمزہ قبول کرو یاد ساتے دا ابو سفیان دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تر نہ دے نہ سکا ہوں تری کی گی سکا ترے نہ دے خا ابو جہل دا سے تر نہ دے گورے دی خلق وہی ہو گڑے وڑے بیا ہوئی انصاب الاشراف لگو گورے تاؤ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شجرا معلوم ہوشی حجرم د نبی سلم تر عدن عدنان پورې صحیح ده خبره صحیح نه ده محدثین په هغې تنقید کوي چې دا نصابونو دروغ ویلي دي دا بعض علماو یاد کړي دي کنه روان به یادم اسلام پورې به ورسي داسې دي چې حجره نشته دی نه دلته روایت نقل دی حدیث نقل دی عباس غلام دی ابو رافع سیدنا عباس رضی اللہ عنہ دې تر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره ډېرو قربانۍ کړي دي ډېرې زیاتې قربانۍ کړي دي عباس چې دی عباس نبی صلی اللہ علیہ وسلم چې کله هغه بیعت عقبه ثانیه کېده کنه اگاټو کې مدینه والا راغلی حج د نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره پټ ملاقات کو ځکه چې نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکه کې او حالات خراب وو کنه نبی صلی اللہ علیہ وسلم ځان ته فضا برابرول الله ته برابرول چې د مدینه ته هجرت وکړي مرګرو لوزونه کول هغه اسلام قبلو صحابي مو سره راغلو ځکه نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره لېږلو مصعب بن عمیر هغه سره راغلو عباس سره عباس هغې ته وې زما دار وارو ګوره زموږ نه سیوا نه دی چې تاسو تاواله کې مو تاسو مدینه کې ویل بیا سر خور کې هغې ته نه موږ تاسو سره واده کوو دی عباس ډېرې قربانۍ کړي هغه آخري جنگ ډېر وروستۍ غزوه غزوه طائف هغه نبی صلی اللہ علیہ وسلم ډېره سخت حمله چې وشوه نبی صلی اللہ علیہ وسلم نه مرګري تتر بتر شو هغه سخته ګاټۍ کې هغې به یو اس پتلا ډېر کسان پکې تین شو کنه نه صحابه یو تن په هغې کې اوړېدل حنین غزوه حنین نہ هغې چاپیر غرونو کې و د غشو والا ناستو مخالفین نه هغې د غشو باران شروع کو نو یو یو اس پې والا هغه چې لګېده هغه په شا منډه کوله
نہ ٹول فوج کے سمرا الوے لگا بگ دڑ مچاؤ شوگا نا پاگئی کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خشر بانے سورو او پیدا نونو کے خپے ورگڑ و جان عبد المطلب ان نبی اللہ کذب دغا خبر رجز و دوی رجز نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاعر نو پردیش یورن و رجز بے گلے گلے وے گا نا شاعر نو نہ عباس تے وچ تاواز کچ اے سورۃ البقرہ والو اے بیت رضوان والو تا سرا واپس شے دگا چ حملہ دم شدت سرا شیو میدان خالی شیو صحابہ بیا واپس آ لو بیا حملہ اکڑا میں میدان اگٹو نہ عباس آواز ڈر زیاد تیز ہو عباس آواز ڈر زیاد بلند ہو دد زوے عبداللہ اگر د نبی سلم خصوصی دعا کڑوا یو ذل نبی سلم صحیح بخاری حدیث تے شپے پاسے دن ہو میمونہ د نبی سلم بی بی شدہ کا نا آغا او د عباس بی بی دا دوڑا خوین دے وے بل سانڈوان ہوتا بھی کس ہوتا ہو نہ آغا رخبل ترور سرا شپے لرا گلو عبداللہ ددی بچے ہو صحابی دے غم ناغ نبی سم چار دام الپا ہے نا تیاری اب چائے خی ودا چائے خیری ودا عبداللہ یہ خیری نبی سلم اتا دعا اکڑا چ اللہ پاک دل تفسیر علم ور کے ادا سے داسے نا دعا اللہ قبول اکڑا اگر حبر الام وی عبداللہ ابن عباس دد امت عالم عبداللہ ابن عباس دا نبی سلم دترز وے اگر ڈر کم عمر سترہ سال عمر نبی سلم مفات کے دو 17 سال خوبیام اللہ علیہ سمر برکت ورنگڑ تفسیر سمر علم دے عبداللہ ابن عباس نے منقول لے گا نا مجاہد دغ شاگر دے اکرما دغ شاگر دے اکرما یو دبو جہل زوے دے ناغ جدا دے خالق و تاکرامہ ہوئی اکرما نے اکرما دا عین زر دے یو اکرما بربری اکرما بربری رد شاگر دے عبداللہ دو مکہ کے درس کو طائف کے کور والتا نبرا تو خانہ کعبہ کے بے درس کو خاص دا حج پروزوں کے بے صورت نور پہ ممبر بانے پڑھاؤ عمر فاروق ددان نہ بلن جدا کو دے بدما پہ مجلس شورا کی دا قرآن عالم مجلس شورا کے ڈیڑھ لوے مقام دنو اگر نہ روایت نقل لے عباس غلام ابو رافع نہ روایت تے چھ دبا درد واقعہ نہ یو اب ترس تو ابو لہب بانے نہ کے عدسہ روخا تھا غٹ ادا نسخہ اگر خراب شوا اور دغ بیمارے کے اگر مڑ شو دغ سے دانی وہ نہ درش پہ امدا سے پرو تو خا دانا ڈر پلیت شیر دست پتے اگر سڑی کے دن نہ نو آر سس خواب راتی دے دغ سے پرو تو خا زامن خا خوم نہ آغوا سے کم زامن جوندی ہوگا نا یو نو سر دغو خوڑ دمرا بوئیں کڑو ڈر سخا بوئیں کڑو نہ بیا زامن دا شرم دا وجے آغا زبان ڈے چاں تو غلامان نہ پیسے ورک نہ آگے سے لرگو کہ بچوں سے مخ چکی اچت کو یو دیوال لان دی ہوئی تو نہ بولا اب دا انجام شو دنیا کے اس ردا سے اکڑو دے بدر کے پٹشے و ظالم نہ رات مخلا دا کمزوری زیبان وہ ورزی کہ نہ بیا وجہ پتنوے بیا میدان تن رضی تو بچہ شرافت دا وجہ غگ نہ کہ نہ پتہ سوڑ لی گئی بیا جو دا پتنوے را میدان تش بیا میدان تن رضی نبی سلم وخبل ترتا سوے چگا بدتمیزی کہ نبی سلم بہت سوے سے ہوتا نہیں شوبے لے کہنا وہ تو بدرتا سوے مشری کہنا بیا خو بدر کے ہوتا پیغمبر بھی روز ہے جب پتہ مو لگی نہ رات بیا دے پٹشو بیا دا بیا پتہ پہ میدان لگی دن نہ رہو دبا ترخا نہ دے آئی کہ پٹشو بخبل زیبان بل سڑے را لے گئے لو تو ورش ہوئی دے سردار ہو اگر ٹائم ہو دے سردار ہو ابو جہل کمانڈنگ دا پوج آگے کہو نور دا داغی خاندان دے سردار ہو تب بت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ و ما کسب ما اغنا عنہ بے پروان گدلا مالہ مال دد و ما کسب آغ سچ دگٹلوم دد ہس پکار را نگیا گ سچ دگٹلو میں مال دد پکار را نگے و سیج گٹلو اگیم پکار را نگے سیسلا نارن ذات لہو سیسلا زردا یسلا ورن نوزی بدی نارن ورتا ذات لہبن چشغلو والدیم جزاب المثل دیتے ہوئے گور دے ابو لہب دن ذات لہب تب ورزی شغلو آئے کہ نا شغلو اور تب ورزی جزاب المثل کہنا دے دوڑو آئے تنو کہ اشارہ دا چھ عذاب پا وقت کے مال اولادم پکار نہ رضی خاں گور اور تب زی بولے اولادم کافر دے بخبلم کافر دے کافر اولاد پکار نہ رضی مشرق اولاد پکار نہ رضی آدم مشرق پکار نہ رضی یاد ساتھ نیک اولاد اخو حافظ و عالم و عیب شفاعت و گئی اول دنیا کے دعا گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث نہ دے چ انسان مرشد آغا مول نہ ختم شیخ و سیوا دشینہ نیک عمل نیک اولاد نہ
یہ اور صدقہ جاریہ نور تفسیرات دی خوب زدہ یو نکتہ تراخ لما چھے نیک اولاد نیک بچے دا پکار دے محنت پکار دے پا بڑو باندے و امراته خزد حمالت الحطب حمالتا پورتک ان کے والحطب لرگولا لرگی و خشاک باز خلق وچ روڑا بے وضاحت کو مبسی فی جی دہا داغی پا سراحی دار سٹکے داغی پا خیستہ سٹکے حبلن رسیب ویم آغا یا رسیدہ میں مسدن دا منجو داغی دا عذاب دے خزد دا ام جمیل صدر رمو پینزم آیت دے دو آیتونو کی دا دخزے دا ابو لہب دخزے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا چاچی بد صفتوں نے ذکر دی ام جمیل چگر ہوا بٹھے ہاندوا حمالہ حمالہ دا دا مبالغی سی غدا دا دے بیا مختلف تفاسیر دی دے بڑیر آزغی روڑو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اصحابو پلار کے بے خورول تفسیر طبری کی دو روایات موجود دی روایتوں نے صحیح دی تفسیر طبری دے ابن زید نا پس صحیح سند سرا نقل لے کانت تأتی بیا غسان شو کے دے بسانگ روڑے دا ازغو نا دے بدشپے دے نبی سلم پلار کے غوار دول فتترحا باللیل فی طریق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابن زید نا نقل ابن زید صحابی نے تابعی دے دا خبر ذہن کے کہہ دے اگر دا ہوئی حمالت الحطب دا غمانہ دا تفسیر ابن جریر لکی دا قطادہ نا پا صحیح سند سرا بلا مانا اغلی کی چھے دا دے اصل کے مجازی مانا مراد دا کانا تحت بالکلام لکہ دے مجلس گرمو کا نا گرمو پا خلا باندے میلس بے گرمو سمانا وطمشی بن نمیمہ چغلی بے کولا چغل خوروا دا دو معانی تفسیر تو بری لکی دا دے دوارو بیان کرو قطادم تابعی دے مفسر دے مفسر قرآن دے ابن زیدم مفسر دے دا دو معنی دی ذکر کرو دی دل دا شیخ ہم دا غا ذکر کرو ابن جریر ماسا رخ پل دے دا ما دا غینا دے گیلی گیلی پین باندے یا شیخ لگی مخ کے یاد عمال دارے سرا سرا دے بخپل کور دا پالا لرگی و خشاک پخپل سر سٹ باندے روڑل یعنی بخیل وڈے رزیاتا اور دا حقیقی معنی دا حقیقی معنی دا غدا چھے لرگی بے روڑل دا کور دا پارا یا بے ازغی روڑل نبی اسلام دا پارا لار کے بے خورول دو مطالب شو پکی یا مجازی معنی چھے واقع لینا دے بارا کم دعا قوال دی شیخ لکی یو دا جی دارا چغلینا کنایا دا چھے دے با دا خلق پا منس کے عموما چغلی کولا اور دا نبی اسلام و صحابہ پا منس کے بے خصوصا کولا دا ظالم و جنبی صلی اللہ علیہ وسلم تا بدے مزمم وے دا محمد مقابلہ کے محمد چستائی نہیں کی گی دے بدے مزمم چے بدی وی دا غٹ شیطان دا با خلق بے گرمول صحابے بے والو ٹاکولو خلق بے گرمول کورون تا بدلا گا نا کم بچی جی یا غلامان نا مالکان بے تا گرمول وال بے بے دا اگر مرگری بے تتر بے تر کولو یو مطلب دا گا دے یو قول دا غدا دو امدا چھے دا دا ہر قسم گناہوں نے کنایا دا چھے دے با کولے کفر بے کو پا دے خلبان دے و شرکی خبر بے کولے چغلی و دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بد بے وے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج و بے کولے حج و تنقید و تنقیس پکاوے بے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فی جی دہا حبل من مسد فی جی دہا دا دے پا سٹ کے سٹ دا دے مانا من کو خدا کما حقہو مانا زنہ گرانما عنق والے نبی عنق ہم سٹ تاوی اصل کی جیت زمون والے سب تقریباً زبوے مچے 2005 کے دا خبر آگے کڑے ہوا جیت دویلی شی سوراحی دار سٹ سوراحی دار سٹ سوراحی دار سٹ خیستہ سٹ ددے پا خیستہ سٹ کے قرآن خوب بلیغ بلیغ دے گا نا فصیح حبل رسیدا میں مسد دمنجوم ددے پا سٹ کے دا ددل تک چھ دے دا پا دے باندے دا غروڑی فی جی دے ہا دا خشاک پا وقت کے دا مزدوران و پشان رسے غالی تا چولی او گیڑے پشا باندے گا آئی راڑو لی گا نا سر تے چولی یادا چکل دا ازغو گیڑے با اگا پڑی دا دے مرے تپریو تو با دنیا کے اکم بانچے بے خشاک روڑو پاگی کے دا مڑشوا
اسوک چې مجازی اخلی ناغي وی چې د خپل کارونو د لاسه د غبطونو د لاسه د لړه ختم شو دغه معنی به اخلی او مراد د دینه داده چې اخرت کې دې په مړې کې با هغه زنجیر به زنجیر هغه با راکاګلی بشي دا غینا د وور زنجیر به دې په مړې کې پروت دا اخروی تخویف ته مسد لفظ د مسد راغلی د کجورو د پټونه الیف ته عربی کې وی الیف خلکو ته لیف انګلیش کې مو لیف پانو ته وی کنه ابن جریر تو بری لیکلو الیف هغه پوس سیز دے کجورو کی دی مینس کے داغے نہ بدی رسے جوڑ کلا هغه بدی دا دغه بے پم تڑو لنگ بے پم خپل تڑو دے عربو دغه باندې هغه ډیر پوس کنا ناغه چې جمع کې دا کجورو د پټو نه جوړ شي کنه بیا ډېر کله کا مضبوط شي ناغه ته بیا وی مسد مونجو ته مونږ پښتو کې وای مونجو اردو کې مو ته مونجو وای جواهر القرآن تبت یدا ابی لہب و تب تبت یدا ٹوٹ گئے ہاتھ ابو لہب کے و تب اور ٹوٹ گیا وہ خود بھی ٹوٹ گیا ما اغنا عنہ مالہ و ما کسب کام نہ آیا اس کو مال اس کا اور نہ جو اس نے کمایا سیسلا نارن ذات لہب اب پڑے گا ڈیگ مارتی آگ میں ومراتہ حمالت الحطب اور اس کی جورو یعنی بیوی جو سر پر لیے پھرتی ہے ایندھن فی جیدہا حبل من مسد اس کی گردن میں رسی ہے مونج کی مونج بھی لے گا نا تبت تفسیر میں لکھتے ہیں شیخ القرآن غلام اللہ خان ابو لہب اور اس کی بیوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قول و فعل سے سخت ترین ایزا دیتے تھے پخپل کڑو اڑو کے پخپل خل باندھے ابو لہب نے ایک موقع پر آپ کو تبن لگا تو برباد ہو عیاذن باللہ سے خطاب کیا تھا جیسے میں نے عرض کیا اس کی بیوی لوگ کے سامنے آپ کے خلاف بدگوئی کرتی اور رات کو آپ کے راستے میں کانٹے بچھا دیتی تھی جس طرح تفسیر طبری میں بھی گزرا اس صورت میں دونوں کو تخویف سنا دی اور ہلاکت کا ایک نمونہ ذکر فرما دیا تبت یدا یدان دونوں ہاتھ نفس سے کنائے ہے یعنی دد لہسن دد وجود تباہی دے تباشی جیسا کہ دوسری جگہ ارشاد فرمائے بے ما قدمت یدا کا یہ ابو لہب کے لیے تباہی و بربادی کی بد دعا ہے اور و تبا اس کی تباہی کی خبر ہے تبادشی و تبا و تباشو قرطبی فرا کا قول نقل کرتے ہوئے لکھتے ہیں اتب الاول دعا والثانی خبر کما یقال اہلکہ اللہ وقد ہلکا ما اغنا عنہ مالہ وما کسب ما اغنا اس کا مال اور اس کا جاہ و حشم اگر مرتبہ اس کو اللہ کے عذاب سے نہ بچا سکا ما کسب تفسیر تو بری لکھتے ہیں کہ اس سے مراد اولاد ہے اولاد دسڑی گٹھا رکھا نا دنیاوی عز و جاہ یا اعمال مشرکانہ غیر اللہ کی دعا پکار وغیرہ دچ کم کار کسب کڑو بوتانو دی من جور و موصل کے دد بچاندے گونڈے دے دبوتان ہوگا اگر دا پکار را نہ لے لو اگر قبر بانے جاروی پیسے راٹولے گی دگا مین جور توپ دگا دے گا نا دبوتان ہوگا سز بدر راٹول کو والتے جب خل کو کمی چیلے میں لے لے گڑے ہوئے گڑے مڈے دبوتان بولم دبا ہوڑے گا نا اگر پکار را نہ لے لو سیس لان آرن یہ تخویف ہو رہی ہوئی ہے آخرت کے عذاب کا ڈرا ہوا دنیا میں ابو لہب کے لیے ذلت و رسوائی ہے وہ آخرت میں اسے بڑکتی آگ میں داخل کیا جائے گا وامراتہ اور بیوی اس کی یہ یسلا کی ضمیر مستطر پر معطوف ہے ضمیر مستطر حمالۃ الحطب منصوب علی الذم ہے یہ چغلی کانے اور بدگوئی کرنے سے کنایا ہے یا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ باہر سے خاردار لکڑیا اٹھا کر لاتی اور رسول اللہ علیہ وسلم کے راستے میں بچا دیتی تھی تفسیر کبیر روح المعانی اور قرطبی میں لکھا ہے فی جیدہا حبل من مسد بٹی ہوئی رسی خواہ کسی چیز کی ہو اسے مسد کہتے ہیں جید ابو لہب کی بیوی ام جمیل باہر سے لکڑیاں چن کر لاتی تھی اور لکڑہاروں کی طرح گلے میں رسی ڈالے رکھتی تھی یہ اس کی خساست و دناعت کی طرف اشارہ ہے یا یہ مطلب ہے کہ جہنم میں اس کے گلے میں پندہ ڈالا جائے گا تفسیر کبیر میں یہ دونوں تفاسیر موجود ہے والمقصود بیان خساستہا تشبیہ اللہ بالخطابات ایزاء اللہ ولزوجہا دوسری تفسیر یہ ہے ان یکون المعنی ان حالها یکون فی نار جہنم علی الصورۃ التي کانت علیہا حین کانت تحمل الحزمہ من الشوق
दुनिया की बदी दा गेड़ी रोड़ कहना ना जहानम के हम गेड़े पसर मारे के बेपड़े पुरुती चेपा कम मार्ग बने मड़ा शेवे दा विदा सजा बोतल तमिल आई द आम तफसर उदा सो रहे दो बाद खलक दे दे के दा एतराज की तदब्बर कुरान वाला वदा उस्ताद दारा बुखज खुदू मनाजे के बेचारी व बचो रैम नवर को लो नखशाक दे संग रोड़ो हम दल हतब विदा का माना ना दा कम अच दे इब्न ज़ैद भी तफसीर तोबरी की गड़े दा एतराज़ पे हिंदुस्तान यो आलिम की फराही नो फराही दा खबर नाकाबिल कबूल खपोल बचोल अगी पे नज़ाकत तवजे न वरकोलो दे दवजे वरकोल चे अगी आगा बांडा के सही जड़ा अरबीज देगी दे इब्न ज़ैद खोलो दे जड़ो मुफसिरुन अक़वाल सही दी आ गलत नहीं दी आगे शुमा वाटे रजिया था खाउन दी शुम त्या का वाला बाजे सड़े कोर खर्चा नहीं की न पदे वजह बोल द नबी सलम द खुगुल द पारे रोड़ लो ता दागी सका सब खनो द नबी सलम द जख्मी को लबा जे नाजे के वे खुद मशैतानी बगे वजह दा कर बे को न जद दे दा का जवाब गो मा रुस्त न गोरे तब्बत यदा अबी लहब व तब तब्बत तबादिशी यदा अबी लहब द्वड़ला सुनादा अबू लहब हलाक दिशी बर्बाद दिशी व तब او تباشو دا ابو لہب تباشو حلاک شو غرق شو ما اغنا عنه واو نڑو ددنا وا نڑو مالو مال ددو و ما کسب آغسو چے دگٹلو سے تے وا نڑو دا حلاکتے تے وا نڑو ددنا عذاب مال ددو نا آغسو چے دگٹلو بج نک دلا مال ددو او نا کسب ددو دے بج نکو دے کسب من جورو دا کعبے مشہورو کنا آگے خودے بج نکو سیس لا زردہ ورنہ نوزی بدین نارن وورتا ذات اللہ بنج شغلو والدے دل تم پس خام مرگ مر شو آل تم دنیا کم تباش آل تم وورتا زی ومراتو ہو خزا دو دد آم وورتا زی وورتا بنا نوزی اخدے دا سے خزا و حمالت الحطب چھ دیر روڑن کے وا خشاک لائے از غول بخپلوگا یا دیر چغل خوروا دا آم وورتا زی فی جی دہا داغی پسٹ کے حبلن رسیدہ میں مسدن دا منجو دلتا پا منجو پر اسیم رشوا آخرت کے مدغا عذاب دے سبحانک اللہ.